الرحمن الرحیم. نن په دې ویډیو کې مونږ شروع کوو د لسم میتھس چپټر نمبر 5 سیټس اینڈ فنکشن. سیټس اینڈ فنکشن ډیر امپورټنٹ چپټر دی. نو لمخکې نه به مونږ په دې کې پیژنو څه، نو دغه به وپیژنو چې نیشنل نمبر څه شی دی، هغه شانتې زیډ څه شی دی، مطلب انټیجر سیټ آف انټیجر دی، هول نمبر، ایون نمبر، آډ نمبر، پرایم نمبر او ریشنل نمبر. دې کې به دا مونږ وایو. دغه شانتې مختلف تاسو ته د دې چې کوم اصل کنټینټ دي لیکلي دي. نو لومبي نه به مونږ شروع کوو. دا به ریکال کوو چې نیچرل نمبر زیډ او ډبلیو ای او او پی او کیو دا څه دي. نو سټوډنټانو ته ډېر ګران ښکاري، خو طریقې ډېر اسانه ده. زه به تاسو ته طریقې هم خو ښکلې ټریک سره به درته هم چې دا داسې طریقه ده، دا داسې طریقه ده. څه ګران نه دی، ښه اسان چپټر دی او د دې نه اکثر په پیپر کې 2 شارټ کوېسچنې راځي او ښه اسانې طریقې دي. زه به تاسو ته ښیم، نو ځان پرې پوهوئ، زه ګران ورته مه وایئ څه، او بیا نورې طریقې دي نو هغه به درته زه ښیم. نه مخکې چې کوم دی امپورټنټ سیټ یې تاسو له درکړي دي، نیچرل نمبر، دغه شان هول نمبر، دا سیټونه یې تاسو له درکړي دي. نو زه درته اسانه طریقه ښیم، خو ښکلې زده کړئ، نو څه ګران پکې نشته. سیټ اف انټیجرز وپېژنئ چې سیټ اف انټیجر څه نمبر یې کیدی شي. نو سیټ اف انټیجر مونږ ډینوټ کوو په زیډ سره، او د دې مونږ سره اصل دغه څه دی، نمبر یې به پکې څه راځي. نو دا د ټولو نه غټ سیټ دی، دا یاد ساتئ، ځکه چې دې کې مونږ سره ایون نمبر، آډ نمبر، نیچرل نمبر، هول نمبر ټول راځي، پرایم نمبر شو، دا ټول به پکې راځي. نو لومبي نه انټیجرز وپېژنئ، سیټ اف انټیجرز. دې ته سیټ اف انټیجر مونږ ویل شو، یا په زیډ سره هم ډینوټ کوو. هغه مونږ سره شروع کېږي 0 نه، دې کې 1 نمبر هم راځي، پلس هم راځي او ماینس هم راځي. نو پلس پام کې هم راځي او ماینس پام کې هم راځي. دا شان پلس ماینس 2 شو، پلس ماینس 3 شو، پلس ماینس 4. اوس د دې پلس ماینس 4 دا د دې څه مطلب دی، زه تاسو ته اوس وایم. او دغه شانتې اینډ سو ان دا به مونږ سره روان وي. دا مونږ سره انفاینایټ سیټ دی، صحیح ده. انفینټ سیټ دی ته وایي چې ښه دی نه معلوم، صحیح ده. بیا اوس دا به مونږ سره څنګه کیدی شي، نو 0 دی، دا پلس هم کیدی شي، پلس 1 هم دی، 2 هم دی، 3 هم دی، 4 هم دی، 5 هم دی، 6 هم دی، داسې اینډ سو ان. دغه شانتې دا مونږ سره ماینس 1 هم کیدی شي، ماینس 2 هم کیدی شي، ماینس 3 اینډ سو ان داسې کیدی شي، صحیح ده. دا نمبر کیدی شي. نو دا دواړه نوټیشن مونږ استعمالولی شو د سیټ اف انټیجر لپاره. دا د ټولو نه غټ سیټ دی، صحیح ده. اوس ګوره د دې نه زه ایون نمبر راوباسم. نو ایون نمبر په ای باندې ډینوټ کیږي، او اوس ګورئ ورته هغه به سی 0 پلس ماینس 2 به نه کوئ، ځکه چې دا به صرف پلس 2 والا اخلو. که چېرته سیټ اف ایون انټیجر ووایو، نو بیا به مونږ سره پلس ماینس 2 شي. سیټ اف ایون انټیجر، ایون انټیجر نوم ورسره چې کله هم راشي، خدای دې کړي چې پرایم انټیجر وي، پرایم دغه شي، نو دا به ټول مونږ سره به دا خبره به پکې چې انټیجر نوم ورسره واخلو، نو هله به مونږ سره پلس ماینس راځي. او که ساده ایون نمبر وي، نو 0 2 4 6 8 دغه چې نمبر تاسو کوم په 6 او 8 کې دا ویلي وم، دغه نمبر دي، صحیح ده. آډ نمبر څه دي، نو آډ نمبر تاسو پیژنئ، 1 3 5 دی، 7 دی، 9 دی، اینډ سو ان دا مونږ سره روانې دي، لا محدود نمبر دي. د دې نه بعد مونږ سره پرایم نمبر دی. نو پرایم نمبر به تاسو پیژنئ چې پرایم نمبر څنګه نمبر وي، هغه نمبر چې په خپل ځان کېږي، مطلب په خپل ځان کېږي او په 1 کېږي، صحیح ده. نو لکه 2 دی، هغه صرف په 1 کېږي او په خپل ځان کېږي. هغه شان 3 دی، 5 دی، 7 دی، 9 هو په 3 هم کېږي او په دغه شانتې په 9 په خپل ځان هم کېږي او په 1 هم کېږي، او 9 نه دی، صحیح ده. نو بیا مونږ سره 11 راځي، دغه شانتې اینډ سو ان. نو دا وګورئ که نه، دا درې واړه سیټونه ما د چا نه جوړ کړو، د سیټ اف انټیجر نه جوړ کړو. دغه شانتې زه تاسو ته اوس نورې سیټونه ماغستی شم، بس صرف دا یاد ساتئ، صحیح ده. خو دا خبره یاد ساتئ چې هول نمبر راځي، نو هول نمبر کې به دغه شانتې 0 1 2 3 4 5 6 راشي. او که چېرته نیچرل نمبر راشي، نو نیچرل نمبر یاد ساتئ، دا هم امپورټنټ دی. نو هغه مونږ سره څه هغه 1 2 3 4 دا ساده نمبر چې کوم دي، دا قدرتي نمبر دي، صحیح ده. تاسو وپېژندل. د دې نه بعد مونږ سره یو نمبر دی چې هغې ته
ریشنل نمبر وایي. نو ریشنل نمبر موږ سره څه یا دا کیو فارم چې کوم دا موږ سره ریشنل نمبر دی. اوس دا به پیژنئ څنګه چې دا ریشنل نمبر څنګه دی. دې کې تاسو ته درکړی چې ایکس انټو ایکس ویل چې کوم دی دا موږ سره څه دی دا ایکول دی د چا به یا د پی بای کیو فارم کې وي. دا ایکس چې دی دا بیلونګ کوي چاته دا به پی بای کیو فارم کې وي. نو اوس ګوره دا پی او پی کیو موږ سره څه نمبر دی دا موږ سره انټیجر ناخلو. صحیح ده انټیجر موږ تاسو پیژند چې دا به پلس کیوم کې دی شي پلس کیوم کې دی شي او ماینس کیوم کې دی شي او شان پلس پی او ماینس پی کې دی شي. خو دا کیو چې کم دی دا به همیشه د پاره یاد ساتي چې دا به ناٹ ایکول ټو 0 او چېرته دا ایکول ټو 0 لکه 5 ډیوایډ بای 0 شو دا موږ سره دا ریشنل نمبر نه دی. نو ریشنل نمبر تاسو پیژند چې کله پی بای کیو فارم کې لیکلی شو 2 بای 3 دی دا موږ سره ریشنل نمبر دی. 5 بای 3 دی دا هم ریشنل نمبر دی. خو دا 0 نه دی پکار دا کیو چې کوم دی دا لاندې انسه چې دا 0 نه ده پکار صرف بس. نور همدغه طریقه ده ریشنل نمبر بس چې کله په بټو فارم کې لیکلی شو هغه موږ سره ریشنل نمبر دی د کیو نه. صحیح ده. بعد تاسو ته یو کمپلیکس نمبر خولې نو کمپلیکس نمبر د دې نه غټ سیټ دی دا شان ریل نمبر دی. نو ریل نمبر کې بیا دا ټول راځي. ریل نمبر کې دا کیو نمبر هم راځي. صحیح ده. نو کیو نمبر پکې کم کم دی نو ما تاسو ته وایي چې بټو فارم کې لیکلی شو. نو د دې نه غټ سیټ چې کم دی د دې ټولو نه چې کوم غټ سیټ دی د کیو نه غټ سیټ دی هغه موږ سره ریل نمبر دی. موږ سره په آر باندې ډینوټ کیږي او هغې کې موږ سره څه راځي د بټ سیم راتلی شي 0 راتلی شي مختلف نمبر موږ سره راتلی شي. خو هغه په های لیول دی هغه به زه تاسو ته بیا ته نورې طریقې وښیم. صحیح ده. اوس صرف دا وپېژنئ چې دا ریل نمبر د ده نه غټ سیټ دی. بیا د ده نه غټ سیټ چې دی هغه کمپلیکس نمبر دی. نو کمپلیکس نمبر څنګه نمبر وي نو هغه موږ سره ا پلس بی ایوټا فارم کې نو هغې کې ایوټا فارم راشي. نو هغه به زه تاسو ته طریقې وښیم د ستاسو بک کې بس صرف د دې پورې دي. نو تاسو صرف د کیو ریشنل نمبره پورې وپېژنئ. تاسو ته یو ښکلی شان خاکه جوړه کړې ده. کمپلیکس نمبر د ټول نه غټ سیټ دی. نو دوی کې دا ټولې نمبر راځي. ریل نمبر بیا د ده نه لږ غټ دی. نو ریل نمبر کې بیا دا ټولې نمبر د دن نه راځي. هغه شانتې ریشنل نمبر کې دا دن نه ټولې انسې راځي. بیا انټیجر کې دا درې واړه راځي. نیچرل نمبر کې دې صرف راځي. نو دا موږ سره څه دي دا ټولې د خلاصې درته بیان کړی چې ریل نمبر کې ریشنل دواړه راتلی شي. صحیح ده. نو ریشنل څه شی دی نو ریشنل پی بای کیو فارم کې نه خو هغه ای کې یو طریقې هغه به درته زه بیا وښیم په های لیول باندې. ټیک ده. ګورئ نو زما په چینل باندې ریشنل نمبر او ریشنل شته ویې ګورئ. دغه ضروري نه دي. دا زده کړه نمبرې څه دي نو د نمبرو ټول ډیټیل ما تاسو ته په اسانه طریقې سره وکړو. انې والا ویډیو چې کومه ده هغه به بیا موږ څه کوو هغې کې به اپریشن او د سیټ کوو او 5.1 ایکسرسایز پکې څه ناڅه وکړو. نو که ستاسو دا ویډیو خوښ شوي نو لایک یې کړئ شیر یې کړئ ملګرو سره. ستاسو به هم پیدا وشي ملګرو.